बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम दोस्तانو उम्मीद लरम تاسو روغ جوړ او خوشاله وي او ژوند په مازوک په دوستانو په خبر می چنه کې ډیر زیات ظلم شوی دی زیاتې شوی دی د یو کور درې کسان ډیر په بد حال باندې مړ شوی دي دوی څه واجب باندې قتل شوی دي دوی قاتلان څوک دي او دوی لانجا په خبره باندې وا دوستانو دی باندې په ټول معلومات دی ویډیو کې شریکم ورکړم تاسو ټول معلومات باندې ځان خبرول غواړم مونږ ویډیو ځان سره تر اخره پورې وګورئ او چې کوم ملګری مونږ په چینل باندې نوی دي هغه د مونږ چینل مخه ځان سره سبسکرایب کی ټلې نشان دی وي تاکي مونږ ټول کې معلوماتي ویډیو هغه ته په اسانۍ سره ملاشي دوستانو د واقعیا د پیښور میچنه ده چې یو کور نه درې جنازې وتلې واجه صرف اور صرف د جایداد اور جایداد کې هغه حصہ چې دوی سمکه سره لاره پرچوله نور کسانو نه پرشل او دوی باندې دا پریشر راوړل چې دا لاره وټوله تاسو پر دې د تاسو حق کېږي د باره کې روجه مخ روجه نه یو لاس 15 منټه مخ کې خبره کېدلې او چې خبرو حل روانه وتلو دوی چې کله واپس شو پاسې دلو غزینا چې مونږ اور تاسو خبره نه جوړیږي نو دوی ورپسې فایرینګ کړو اور دوی ډېر په بد حال باندې مړ کړل دوستانو صرف په لاره پرېښولو باندې چې دا لاره به دومره پرېږدي او دوی چې دومره ونه پرېږدي دومره مونږ حق کېږي دومره تاسو حق کېږي خو دوی ظالمانو دوی دا غوښتل چې لاره صرف اور صرف دوی پرېږدي اور مونږ طرف ته لاره پرېښولو ضرورت پیش نشي یو څو ګز ځمکې دپاره دوی درې کسان د یوه کور باندې قیامت راوستو صرف اور صرف یو څه ګز ځمکې دپاره یو څو ګزو لارې دپاره دومره غټ ظلم یې کړی دوستانو دا مونږ پاکستان کې د ظلم چې دا اوس یو عام غونډه خبره مونږ ته لګي ولې چې روزمره زندګي به د جایداد په تنازع باندې یا شرم باندې بیا هم مونږ پوهیږو خو حکومت طرف نه عدالتونه شته دي هغه کې فیصله کېدل سي مشران هم شته دي خو دې باندې نه پوهېږم چې آخر یو څو ګزه لارې باندې تاسو مرګونه کوي او درې کسان د یوه کور نه قتل کوي او هغوی درته راغلي تاسو درشل نه پاسېدل تاسو درشل نه ووتلو او تاسو هغوی باندې فایرینګ وکړي دوستانو دوی کسانو ته قرار واقع سزا میلاوېدل پکار ده که داسې ونه شول نو بیا دا واقعیت به عام شي او بیا به مسلمان قاتل وي څنګه چې اوس دا خو بیا به ډېر په غټ لیول باندې ویلې چې دوی د ټوپک قانون مانی دوی ریاست اډو مانی نه دوستانو دې باره کې تاسو سره رایه د کومنټ سیکشن کې خپل رایه ضرور وکړئ والسلام